دا د شیعاګانو جماعت، دا د بریلیانو دی، دا د وهابیانو شو او دا د دیوبندیانو دی، دغه د قاضیانو دی، دا پورې د پیرانو دی. یو خوا د شیخانو دی او بل خوا د خانانو دی، شین د ملایانو دی او سپین د طالبانو دی. دا اسماعیلی جماعت دغه د میاګانو دی، چرته د عمر جماعت او چرته د علي جماعت، چرته د صدیق جماعت او چرته د غنی جماعت، دا د کاکاجي جماعت او دغه د ولی جماعت، هغه د فیصل جماعت او دغه بادشاهي جماعت. زه حیران په منځ کې چې اوس چرته مونځ ادا کړم، کوم جماعت ته مخ کړم او کوم جماعت ته شا کړم. چغه چې د یو اسلام وهینه نه هغه شور څه شو، یو زموږ مذهب دی د انسان نو بیا مې رور څه شو. ډېر شو جوماتونه خو حیران یم چې زور څه شو، دغه که د بل دین مانځه د خدای کور څه شو. ډېره مننه.